السلام علیکم ګران لیدونکو په انزل ټاب باندې په کلیک کولو سره تاسو ته انزل ډرایور خلاصيږي په تیر ویډیو کې موږ بحث وکړو په لینکس ګروپ باندې نن موضوع زموږ کمنټ ده کمنټ موضوع موږ په ریویو کې په ډیټیل سره وایو جزئیات سره کمنټ څنګه کریټ کیږي څنګه ډیلیټ کوي شو هغه څنګه کوي شو پریویس موومېنټ وکړو یعنی مخکې ورسته کمنټونو ته لاړ شو کمنټ او هایډ کمنټ یعنی دا لویه موضوع په هغې کې به وایو خو په انزل ډرایور کې د کمنټ په نامه یو آپشن دی نو دې باندې موږ لږ بحث کول غواړو کمنټ هدف دا دی که چېرې تاسو به اوس اوور پې کلیک کړئ تا ته وایي اډ ا نوټ اباوټ دس پارټ اف دی ډاکومنټ د یو ډاکومنټ یو پارټ په اړه تاسو غواړئ نوټ اضافه کړئ زه راځم هیډیک باندې ودرېږم دلته زه یو کمنټ ورکوم دا افغانستان په اړه چې ما معلومات لیکلي دا مکمل دي د افغانستان جغرافیې په اړه دي د افغانستان کلچر په اړه دي هیسټري په اړه څه په اړه دي دلته زه یو کمنټ ورکول غواړم نو زه راځم په کمنټ باندې کلیک کوم نو اضافه معلومات ورکوم دلته د هغه لیکوال یا د آتر نوم راځي دلته تاسو ټیب ذکر کړئ کولی شئ ریپلی ورته هم ورکړئ دلته لیکم this topic about Afghanistan just cover its geographical location د جغرافیکل لوکیشن په اړه فقط بحث کوي نو تاسو به دا سپیلنګ مسټیک به تاسو دا رفع کوي نو ګور دا ما یو کمنټ ورکړه په دې شکل تاسو کولی شئ بل کمنټ هم ورکړئ مثال زه راځم د ډاکومنټ په بله برخه کې زما کمنټ پکار دی provides دې باندې به کلیک کوم او را به شم کمنټ باندې به کلیک کوم دلته به کمنټ ورکوم provides it should not be written here کمنټ مې ورکړ ستا د خپله خوښه ده نو هدف مې دا چې دا کلمه به دلته استعمال شي دې ته ورته تاسو نور کمنټ هم ورکوی شئ نو په خلاصه ډول موږ به دا وایو چې کمنټ سره موږ کولی شو یو څه په اړه کمنټ ورکړو نو ګورئ کله چې کمنټ باندې تاسو کلیک کوئ دلته به تاسو کمنټ تاسو ښکار دلته دوه نقطې موږ ته نو راکوي دوه آپشنې بل ریزالف معنا که چېرې کمنټ ورکړی کمنټ هدف هم دا دی مثال یو چا ته موږ وضاحت ورکړو یا غواړي چې کوم مشکل وي موږ یو دا ډاکومنټ چا ته ورکړو چې چک کړه نو هغه یې چک کوي لکه هلته ګورئ یو موږ ته پیشنهاد کړی چې دا لغت به دلته استعمال نشي نو زه د ډاکومنټ بیرته ما ته لیږي دا مشکل حلوم نو زه راځم ریزالف باندې کلیک کوم دې باندې به کلیک کوم او دا مشکل به هلته کمنټ بیرته موز کرده به دلته راشي زه ورته هم دا زما نه دی پکار دا لرې کړه مشکل حل شو او که چیرې مثال ته ریپلی ورته ورکول غواړې چې بعد دلته راشي لازمي ده نو ریپلی کوی شئ ریپلی ورته هم ورکړئ نو ګورئ هغې لپاره یو بل آتر ریپلی ورکول غواړي زه ورته یم it is good to use this word here دا ریپلی به ورته ورکړه ښه خبره ده چې دا لغت دلته استعمال شي نو په دې شکل موږ کولی شو د کمنټ نه استفاده وکړو نو د کمنټ زیات جزئیات تاسو کولی شئ په ریفرنس ریبن کې تاسو وګورئ چې انشاءالله په هغې باندې موږ بحث کوو اوس لپاره خدای په امان بیا لیدو په هیله